السلام علیکم ګران خوګو مینوالو د وطن نورکو مسافر والې را جمعه خیل اجي سي مړو اجي وا یادګل او هغه ګمن ویډیو کړی مال راشه د جمعه خیل متوخه گران خوگو مینوالو قلاگی کندو سر تراو ختم او مال راش دا طول خویزی دی مینوالو دو خیا او دو جمع خیلو من بلاو کرا سارا کم لگے دے جوڑی جی مینوالو باران وریږي ښایسته باران وریږي او نن پنځمه ورځ د مازدیګري کې خو نن لږ ډیر شو
مینوالو باز مونږ ماماګان دې چې وکیل دی او یادګل ماما ورور ګلګلی ماما او د منیر ماما ورور او ګلداد پلار تقریبا چې دغه نوم باندې تېر وزم هغه وفات شوی و ډېر لوی او غټه جنازې وه او بل پوسخات باندې زمونږ هغه خلک چې کوم دي نو ډېر سخت هغې رانیولو ویډیو مې د هغې هم کړې ده او بختور سړی خو ماما زه کوو چې د پنځو بجو کې جنازې د ودرېدو سره الله پاک باران شروع کړ او لا شروع دی او دنیا دا پانی دنیا دوکه بازه بون دنیا ده تاسو ګورئ یو کالی په سبلي کې مخکې یو څو میاشتې ما د دې علاقو نه ویډیو کړې وه څنګه شنه او ښایسته او بې وفا دنیا ده او رنګ ورکولو والا دنیا ده او موږ پسې غاړه ایښې ده چې دنیا دنیا ده نو دا هغه دنیا ده چې هغه بله ویډیو تاسو وګورئ پته به ته ولګي مینوالو ویډیو په دې ډرامه لایک مه هېروئ سبسکرایب مه هېروئ شیر مه هېروئ دا ضرور کوئ لایک کې نور هیڅ نشته خو صرف دومره ده چې زموږ به یو سلام ځای وشي او تاسو ته دغه شانته ویډیو زما په اسانۍ درځي اسانۍ به ګورئ تاسو لایک ورکوئ او دا ویډیو تاسو خوښیږي نو هغه به تاسو ته په میسج کې درځي اټوټه نو مهرباني وکړئ لایک مه هېروئ مومن دی جنسی میں منڈی میں عبدالجبار السلام علیکم.